بسم الله الرحمن الرحیم. زما سره څو سلایډونه دي، زه غواړم چې دې ته ترانزیشن ورکړم. ترانزیشن مې ورکړو، تر ټولو یې عملي کوم وخت 1 سکند انتخابوم په اتومات ډول. بیا راځم سلایډ شو ته. کله چې سلایډ شو وهم، تاسو وینئ چې هماغه به په اتومات ډول عملي شي. کوم انیمیشن چې کړی هغه به هم عملي کېږي. په غواړم چې سیټ اپ برخه تاسو تشریح کړم. ترانزیشن، انیمیشن، سلایډ شو برخه کې نن سیټ اپ ته به راشو. پریزنټ بای سپیکر فول سکرین، مکمل صفحه راشي، ټول سلایډونه راشي. که غواړئ چې مثلا کوم سلایډونه را نشي، را کولی شئ چې دلته اندازه بدل کړئ. زه لیکم چې له 10مه تر 12مه پورې راشي. بیا کله چې اوکې ووهئ، راشي اوکې کړئ، راشي فرام کرنټ انتخاب کړئ. تاسو به وینئ چې دا اول سلایډ نه ده، دا بل سلایډ ده. هماغه چې ما ورته معلوم کړي وو هماغه سلایډونه به خپله راشي. بیا به راشو سلایډ شو برخې ته. سیټ اپ سلایډ شو کې کولی شئ چې هماغه کسټم سلایډ شو چې ما دلته جوړ کړی وو هماغه هم پکې راولئ، یا ټول سلایډونه راولئ. بل سلایډ څرنګه راشي خپل ته باید چې راولئ. که ټایمینګ په واسطه ما مخکې ټایمینګ ورکړو 1 ملي سکند، هماغه ټایمینګ په واسطه کې انتخاب کړئ، په اتومات ډول راځي. زه راځم دلته، اوس دا ټایمینګ لري، بل سلایډ به خپله راځي. کله چې دا ختم شو بیا بل سلایډ خپله راځي. بیا به راشو دلته نورو برخو ته. دلته لیکلي لوپ کنټینیولی انټل د سکیپ تاسو ووهئ. کله چې پریزنټیشن ختم شي څه شی وسي، ځکه دا انتخاب کړم کله چې پریزنټیشن ختم هم شي بیا هم دا کار تکراریږي. راوشم دلته، دا پریزنټیشن به زه در ختم کړم. کله چې تاسو اخري سلایډ ته ورسېږئ بیرته به هماغه اول سلایډ ته راځي. هېڅ وخت دا پریزنټیشن نه ختمېږي. که غواړئ چې دا کار درسره نه شي بیا دا انتخاب کړئ. شو نریشن کله چې تاسو دلته اواز ثبت کړئ هغه وي که نه وي، که دا انتخاب کړئ اواز به هم وي. شو وداوت انیمیشن که غواړئ چې نه وي بیا دا انتخاب کړئ. مثلا دلته ما انیمیشن کړی، دا به انتخاب کړم چې انیمیشن پکې نه وي. بټ ډیسیبل هارډویر ګرافیک اکسلریشن، ستاسو وینډوز ګرافیک هم بعضې وخت ویډیو څه شي سرعت زیاتوي. که غواړئ چې هغه سرعت اضافه نه شي بیا دا برخه انتخاب کړئ. د قلم رنګ څرنګه وي، د لیزر رنګ چې هلته موږ استعمالوو هغه څرنګه وي. بل کوم مانیټر څخه استفاده کوئ. مانیټر هغه وخت دا ضرورت ده چې تاسو کله LCD سره وصلېږئ، لایبل سره وصلېږئ، په هغه وخت کې تاسو کولی شئ له دې څخه استفاده وکړئ. اتومات انتخاب شي که تاسو پرایمري انتخابوئ. بل کمپیوټر ریزولوشن د صفحې اندازه یې څومره وي هماغه انتخاب کړئ. څومره چې تاسو کمپیوټر اندازه ده هماغه پیدا کړئ. بل یوز پریزنټر ویو ډېر مهمه ده، تاسو به یې وګورئ. ما انیمیشن نه انتخاب کړی، اوس به انیمیشن نه وي، که نه مخکې په اول لیکچر کې انیمیشن و. را به شو بیا دلته سیټ اپ سلایډ شو ته. را به شو براوز بای انډیویجوال وینډو، دا یو خاصه وینډو راولي. تاسو وګورئ چې فول سکرین و، دا همداسې بل رقم سکرین. که غواړئ چې دا حالت ختم شي دلته ډېر عادي خبرې دا تاسو خپله وګورئ. غواړئ چې فول سکرین یې کړئ، غواړئ ایډیټ وکړئ، غواړئ کاپي کړئ، پرنټ ته یې بوځئ، که غواړئ ختم یې کړئ اینډ ووهئ. بل بیا راشئ، بل براوز اټ کیوس فول سکرین موډ، دا یو خاص موډ ده. په دې کې ستاسو د کمپیوټر بټنې چې کار نه کوي، مثلا تاسو راشئ دلته وایس کا ولیکئ، دغه بټنې د ماوس د سلایډ د شاته کولو په خاطر استعمالېږي. مخکې ځئ شاته ځئ، بیا کله چې کیوس کې فعاله کوئ بیا په دې صورت کې هغه برخې هغه بټنې بیا کار نه کوي. دا به په اتومات ډول وي. تاسو اول راشئ ترانزیشن ته، وخت هر شی اتومات انتخاب کړئ. دا تاسو ماوس بیا کار نه کوي، هغه ټول شیان اتومات انتخاب کړئ. بیا راشئ د هماغه څه شی پکې عملي کړئ، دا پکې عملي کړئ. دا اوس دا هماغه حالت ته تبدیل شو. بیا راشئ سیو یې کړئ. کله چې مو سیو کړو دا به په اتومات ډول بیا به تاسو لپاره کار کوي. زه دا انتخابوم. اوس کله چې هر بټن د پریس کوم هېڅ کار نه کوي. ولې؟ ځکه چې که اسکیپ موډ د بټنې کار نه کوي، کله چې اسکیپ ووهم دا بندېږي. بل کوم سلایډ هایډ کوئ. ریهیر ټایمینګ ده، موږ که دلته وخت ورکوو، تاسو وینئ دلته موږ چې په ترانزیشن کې وخت ورکوو مثلا 2 سکنډه 3 سکنډه، دا همداسې احتمالي وي. که غواړئ چې سم وخت ورکړئ، مطمئن وخت ورکړئ، بیا راشئ ریهیر ټایمینګ ته. زه غواړم چې مثلا دا سلایډ ډېر وخت نیسي، زه به صبر وکړم مثلا 3 سکنډه، بیا دا ووهئ.
بیا وګورئ چې دا سلایډ ته څومره وخت ورکوئ. دې سلایډ ته زه مثال 1 سکنډ وخت ورکوم. دا سلایډ څومره وخت غواړي، هغه څومره وخت چې غواړي هماغه ټول ته انتخاب کړئ. کله چې دا سټاپ ووهئ را به شو، زه به دا همدلته سټاپ کړم. غواړي چې دا سټاپ شي. اوس اول سلایډ هماغومره وخت نیسي چې ما ورکړی و، دوهم هماغومره، دریم هماغومره، څومره وخت چې تاسو ورکړی وي هماغومره وخت به پکې راځي. دا به تاسو وګورئ هر سلایډ ته هماغومره وخت چې ضرورت دی هماغه انتخاب کړئ. بل ریکارډ سلایډ شو. تاسو غواړئ چې تاسو اواز د سلایډ سره ریکارډ شي. له اوله ریکارډ شي، کله دا اوس لکه همدغه بیګینینګ کرنټ، زه غواړم چې له اوله ریکارډ شي. انیمیشن او ټایمینګ هم وي، نریشن، انکولایزر دا رنګ چې ده هغه هم وي که نه وي. تاسو راشئ، زه به اوکې کړم. اوس زما اواز ریکارډېږي، هماغه د هر سلایډ سره زما اواز هم ریکارډېږي. زه راځم بل سلایډ ته، هر سلایډ ته چې ځم دلته ټایم هم راپسې ذخیره کېږي او یو دا عمومي ټایم ده، دا د هر سلایډ چې څومره وخت نیسي هماغه وخت ده. تاسو کولی شئ چې ستاسو اواز هم ذخیره کېږي او ستاسو هماغه د سلایډ اندازه هم. بیا کولی شئ چې راشئ دا پلی کړئ، دلته وکنه شو ود نریشن، ستاسو اواز به نه وي پکې، که غواړئ چې وي بیا دا فعال کړئ. دا انتخاب ما انتخابوي، بیا تاسو اواز به پکې وي. اوس د هر سلایډ سره تاسو وینئ دلته چې زما اواز هم شته، هغه اواز چې ما ثبت کړی و هغه ده پکې. بل پلی نریشن پلی کوئ که نه د همدغه اواز. یوز ټایمینګ، د ټایمینګ استفاده کوئ که نه هماغه ټایمینګ چې وخت چې و هر سلایډ لپاره 1 سکنډ 2 سکنډه. بل شو میډیا کنټرول، دغه کنټرولونه چې دي دا میډیا کنټرول ته وایي. که غواړئ چې دا نه وي دا انتخاب کړئ، که غواړئ چې دا نه وي، زه غواړم چې وي. تاسو وګورئ دا کرنټ انتخابوم، تاسو وینئ چې دلته د اواز لپاره یو برخه ده. که غواړئ چې دا نه وي بیا هماغه لرې کړئ. بل مانیټر ده چې ما تاسو مخکې وویل دپاره کې. بل پریزنټر ویو ده. پریزنټر ویو ډېر مهمه ده. پریزنټر ویو به سبا تشریح کوم د ریویو سره. دا ویډیو همدومره بس ده. د توجه نه